کارونه د غیرت ته پښتنو نه خلک زده کی بلا داسې خبرې د پښتو نه خلک زده کی او دنیا په شعر مینه د هیڅ شک نشته پدې کې خو قدر دې د شعر د بیټنو نه خلک زده کی دنیا په شعر مینه د هیڅ شک نشته پدې کې خو قدر دې د شعر د بیټنو نه خلک زده کی او د بیټ نیکه دعا د پښتنو د سر سایه ده د بیٹ نیکه دعا د پښتنو د سر سایه ده چلونه د الفت د لمزو نه خلک زده کی ربانی چې پوره په پوره لوسته یما هغه په سر باندې اغسته یما چې پوره په پوره لوسته یما هغه په سر باندې اغسته یما دا څومره لړن را تر وګرځي دا څومره لري دی راوسته یما دا څومره لړن را تر وګرځي دا څومره لري دی راوسته یما ولې به نه تړم ګریوان تر مړی تا په خنجر بڼو کنسته یما ولې به نه تړم ګریوان تر مړی تا په خنجر بڼو کنسته یما چا لکه ګل زلفو کې یخې یما چا لکه خاورې په سر نوسته یما چا لکه ګل زلفو کې یخې یما چا لکه خاورې په سر نوسته یما تاسې فرمایش باندې دغه څو شعرونه چې ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ولنه ښه دیدن وکه نظر مه خوځوه ورکې راګوره خو ور مه خوځوه لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي لږ خیال کوه چې دا باجه څه وایي یارې خبرې ته سر مه خوځوه او ته لا زمونږ د سفرو نه یې ته لا زمونږ د سفرو نه یې یارې ته لا زمونږ د سفرو نه یې په قلار کښېنه وزر مه خوځوه ګزار کوه چې څه جواب یې در کوم گزار کوه چې څه جواب در کوم ماته د لرې کمر مه خوځوه جهانه خلک په شعر نه راپاسي هسې دیګو باندې غر مه خوځوه چې په تیاره کې هم رڼا ته پاتې شوی په تیاره کې هم رڼا ته پاتې شوی څوک چې هم در سره خواته پاتې شوی هغه خلک چې ته شاته کولې هغه خلک در نه شاته پاتې شوی هغه خلک چې ته شاته کولې هغه خلک در نه شاته پاتې شوی او شعر دی چې که دنیا سپوږمۍ ته وختنولې که دنیا سپوږمۍ ته وختنولې دا جهان چې ستا خندا ته پاتې شوی سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي چې سترګې دې ښکلو ما نو باڼه خولې له راځي په خوب کې مې تراخه تراخه رانجه خولې له راځي او په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي په بعضې محفلونو کې په ناسته نه مړېږم په بعضې محفلونو کې مې زړه خولې له راځي او دا شعر دی وخنې سره چې زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړي زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي زما ډېرې روجې زما نه دې مکروه کړي دې ښکلو ته چې ګورم اوبه خولې له راځي او چې لاړې مې په خوله کې ستا د خولې نه پاتې کېږي نو لفظونه به مې خامخا خواږه خولې له راځي تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه تا هم مینه کړې ما ته پته د جانانه چې تل به دې په لاس زما نومونه جوړول خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثر به مې مانځه کې هم شعرونه جوړول خو زه هم لیونی وم الله دې معافي وکړي اکثر به مې مانځه کې هم شعرونه جوړول که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ خو تار دې زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ که لرې رانه وړی هوا لکه پتنګ خو تار دې زما لاسو کې دی بیا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ عوام یې لکه پړقې ماشومان وهي ولاړ دي د بل په چک ګډېږي یو باچا لکه پتنګ او دا ژوند لکه د سوی د یو غار د پاره نه دی دا ژوند لکه د سوی د یو غار د پاره نه دی د برې نه لیده غواړي دنیا لکه پتنګ او شعر دی پکې چې زنګېږي تورې زلفې یې په مخ لکه زونډي جهان بازي ښکلي کړي ادا لکه پتنګ د حسن بازار کې امام شو ولاړ
د حسن بازار کې امام شو ولاړه دا زړه رانه هلته نیلام شو ولاړه د حسن بازار کې امام شو ولاړه دا زړه رانه هلته نیلام شو ولاړه سهیس په خوږو او ترخو پوهه نشو سهیس په خوږو او ترخو پوهه نشو دا ژوند و سحر شو ماښام شو ولاړه سهیس په خوږو او ترخو پوهه نشو دا ژوند و سحر شو ماښام شو ولاړو ساقي مړه شا به دا څوک دي لیږلي ساقي مړه شا به دا څوک دي لیږلي هغه خو د جام سره جام شو ولاړه ساقي مړه شا به دا څوک دي لیږلي هغه خو د جام سره جام شو ولاړه ډیر کښله شعرونه درته وویله